خورشخر پارو تیل روڑا پاپا پخپل روڑا کنا زنشم روڑی مال تخل کو تڑو دیوشتے ورش تروڑا زگیم کم تپاسی او کنا ورش بوتلو کے روڑا کو گاڑی کی نا چاہی زچے لگ خبرو نو گورو آسین سکار نشتا خدم رانا خپتلے زمانم راکټ شاه دی د راکټ شاه د شپې خبرونه واوره لومبه خاص خاص خبرونه سبب پټرول 200 روپے ګرانیږي ټول عوام ته نوټیس جاری کیږي چې زر تر زر خپل ټینګه فل کې د ډالر قیمت مزید سیوا کې دو پوجا د روپے قدر نورم لاندې وغورځې دو او د دې په نتیجه کې د خوراک ټول خاص سیزونه ګرانې تو امکانات زیات شو بجلی زمون په ملکی خپل جوړیږي نو د دې په وجه نوټس جاری شو چې د شپږ روپو په ځای صرف او صرف 5 روپیه یونټ ګران شو پنکا مړه دا څه غول دی پټرول بیا ګرانیږي ته چې لک پټرول واچو د ریډیو پاکستان نه د هوا په ذریعه تاسو ته خبرونه وړاندې کیږي ټولو نه مخکې دمکېدار خبرونه پټرول 200 روپے ګران شو خو پریشانه کسان زر تر زر لال شي او بوتل ډکې کې سبا نه به پټرول ګرانی کی ډالر هم ګران شو نو حکومت دا اعلان وکړو چې موږ د ډالر نه څه کم خو نه یو نو موږ به هم هر څه ګران کړو دا څه لانجه ده مړه ډېره شته دومره خو انسانان هم نشته څومره چې ګاډي دي زه چې ورشو چې دا څه مسله ده گاڑی ولار دیو خلق پکی نشتا دا سلو با دیار دا پیٹرول چی کنا حالا دلتا کو سوک نشتا دا پمپ والا سشو دی دا پیٹرول نور کی کسنگا چل لے یا لکا سوکشتا کنا نا اسلامیا نن چوٹی دا او نو مالکان وی چی کلنگران شی بیا بے خرسو خلقو گاڑی پریخی دیو اختیجاج نتلی دی نو نن چی تاسو دا پیٹرول نور کوئے نو دا خلق بٹانگو کی گردی اسلامی خلق احتجاج نروان چونگی تا تلی دی تم ورشا نمالا پیٹرول پیٹرول نشتا اسلامی گیر بدلوا سعید زنو سرکا پیرانو زبم ورشم دی احتجاج دا دی دی خودی بی خوبا سی دی گاڑی که بوس مونگو باچو ولی دا روٹ دا پلار دی چه گاڑی تی پا منزو درولی دی لگوار روڑا بوده تبا وی دا چرتا دولی لروان دا اخواشه دماغ می خراب شو و در اگه چی دا گاری خور لگوام نما دا خواست مریر دا کانون نشتا دار چا خپل پاکستان دی چه چا پاکی سو کلل زچو سروان چونگی تزان رسوم گاری که پیترولم نشتا و در اگه چی پا دی روڑی ورطا ادروم ننسیم گاری نشتا نمانو نمانو بانگاو حکومت نمانو آدم آتا شپان رونو تاسو خدا سرا غون شوی ہے لکه چچا پتی والو لرا گلی آرام کینے دا حکومت پا کارنو کی کار مساتے اگا گاڑی انتول دا پم مخی تپریخ دی او تاسو دل ترا غون شوی ہے اسلامی آمون با بکر تال کو زمون احتجاج دے تو دل تبا تاسو سلام پتا کے زدر تا سما طریقہ خیم کنا کور کے پارام کو نو لگوے پیٹرول ماخ لے پرید چس خاشی ورتا ولی دا ٹماٹر دیسا دل تلا پیٹرول گران شوی نی چی پمپونو کی رش خسی واشی اکثر پک جگل شی پیو بل سرو نمات کی بیا وی دا دا حکومت سازش دے حکومت نکلار شے تاسو دا حکومت سن نشے کولے کلا برا تا پیٹرول گرانی کلا غوڑی او کلا ٹماٹر دی با طول عمر پا مونگا گوری لا ٹریننگ کی کو زما منے نو پیٹرول ماخ لے چی پا دو لیٹر ان گزارا کی گی یو لیٹر اچاوے گزارا ہوکے پیادہ گردے پریدہ چی دا پیٹرول ورطا سخاشی زم او دا گاڑی کور کې خپو خودروم ځان له سایکل اخلم تاسو ځان له سایکل واخلې چې ورزشم کیږي تا خدای په امان او هو دا سلان جدا گاڑی کې پټرول ختم شو ساعت شکنه اب اوس په دې چلای ته خېږي زه شکر دې چې دې سٹارټ شو Thank you.
اولا اولا چپره نده اولا دغه د ټینکې شاته پټ دی دا ټوپک راواله ورشه خر پاړو تیل راوړه پاپا پخپل راوړه کنه زه نشم راوړې مال ته خلکو ته ډوډۍ ویشته ورشه ته راوړه زه ګیم کوم ته پاسې یو کنه ورشه بوتلو کې راوړه خو ګاډي کې نه اچي مالا پاپا یو خو ته ما ګیم ته نه پرېږدي هر وخت به ته ماله ګیم خرابې زه چې دغه توري لږ خیر خبر واخلو हेलो हाँ तूरिया संग चल दे सके असलमिया माँ को कारोबार शुरू करे दे दस वेला का दसशी कारोबार दस एकल कार में शुरू करे दे पेट्रोल डीजल ग्रांड शो नुमावेरा शदा मौका दा सेकल ही उतरावा आओ कना यार दमा गाड़ी के पेट्रोल निश्ता दे दे चरता दे चिदम दर्शम लग असलमिया पूरे गारवा शजाल तयम खटिक दा दरलम गाड़ी के को पेट्रोल निश्ता चोस बदम संगा वैसे टैक्सी के लाल शम हाँ टैक्सी वाला उतरेगा मामा चरता दे हाँ पूरे गाड़े में उरा सवा बद बद मगुरा पल गाड़े रास रा वाला दे तो पेट्रोल ग्रांड शू दो शाह बाजार में उरा सवा हाँ तूरिया डारे सलांजे शुरू करे تیل سیکل ہوتا پاتے شوی بس سبک اسلامیاں غمکا ودا ٹول عوام بدی سیکل ہوتا کینی خدا حلی آف تا خبر ٹھیک دا ورشا غا پمپنو والا بیل خون منتے دے چھ تیل اردان شینو نی ور کئی او نو وی پنیام لارو چھ گران شینو بیاخ خوشا لئی زم اس ٹیک سیکر عالم گاڑی کے پیٹرول نو پیٹرول دری روپے ارزان کی او بیا دولس روپے گران کی پا مزا مزا شی پینزو سو تراوان دے پا پینزو سو روپے ہمونگ تابت غم خادی سر ترسو اسلامی اکا زما منی زان لچین چی واخلا مزدورم پی کوا او خپل غم خادیم پی کوا لرے کا سڑیا دا خپلی شوکی ڈاکی می خدی چنچو والا خوزان لدوم را دیر شوی دی هر وقت پس ورلو جگڑی یا وی ما تا اشاره اکڑا بل وی ما تا اکڑا طول رو دی بند کری دا کارون و روزگارون دا آل دی دوم را مخلوق دی چه پیو روزگار کن دی نشتا اسلامی دا مایوسی دا خبر مکاوا ور شخل کو پلو بیا که بنگلی جوڑی کری مزدوره که شرم مکاوا مزدوره سر بگورو توریا اوس مال سیکل را کوا دا پیٹرول وست می نور نکیگی بس پا سیکل با گردم وردش با میم کیگی سیکل بوز اسلامیا ورے دا کرز گپ میں پنے خ دے نقد شل ضرور پہ را کوا پوے پدے خو موٹر سائیکل کی گی او ما سرا نقد نشتا چکل ڈا کوا نو در بکم منا اسلامیا تال کرز در کول نخپل بیسون لاس منزل دی تان بے بیا دا چا غپلار واخلی او زا ورش بوز سائیکل کو پیسے درا نکڑے سائیکل بدر نو واپس راولم در بکم منا قرضداری چا وجلی توریا کو سائیکل دے ٹک نونو واپس کوم بے زبس لاڑم وای وای کنا وای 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 منے کنا اوف آنا میتا خانہ شوا پھر زیاد سٹڑی شوم بچے اس وقت لگ خوب حکومت